ویک د چمر شم د بیارا شمون کیتا واه و جرا جرا راز دی واکیتا اها حال غم عمر شوه اے جانانا تینانی تفخلا جنازیتا واه واه جامی غلط کرا مدد پسند که تو مزا مزانی یو سیدیری تنو سکندر بوارا عمرا پارلاتم دعاز شکوا مادی اسریتان ډیر شو چې خشنګه چمن وې پکې دواره ګرځېدلې یو بل څه خندېدلې واه د وصل په زانګو کې سره خپل څنګهېدلې واه یو بل څه خندېدلې نه غیر وې نه غماز وې نه خبرې دلم سن وې خوشحال ژوندون وې ډیر شو نه غم وې نه هجران وې نه ترمن زمو بېلتون وې خوشحال ژوندون وې واه چې زه درته رمن راته جانان وې زما ښکلی یو بل ته خندېدلې پتما د یارۍ دې سکندر یم ناموتونه رازه پردونه واه واه پتما د یارۍ دې سکندر یم ناموتونه رازه پردونه قربان دې شم د ښکلي مخ د سپینو پلوکونه رازه پردونه واه ورکا نسیمه ورکا پیسې نسیمه رازه پردونه ډیر شو غزل خو دې ډیره لانډه وویله हेलो سرای کیا لا سنا کیرا خیر ہوئے کیرا شعر ہوا مزیدار شعر سنا یار غمگین ہوئے غمجان ہوئے یار غمگین شعر سنا ہاں غمگین شعر سنا غمگین مولانا کی خفت علی نہیں ایک مزدار شعر اردو والا یا سرای کیا لا سنا الہی نہ کرے پیدا ایسے حسینوں کو الہی نہ کر پیدا ایسے حسینوں کو جو حسن پہ ناز کرتے ہیں واہ لگا کے تیل زلفوں پر ہمیں برباد کرتے ہیں ٹھیک ہے نا سناؤ اور سناؤ آگے اور کون سا ہو آگے سناؤ یار لمبی سی ایک غزل جو ہے نا یہ نسیم گنجا سنائے گا آپ کو نہیں نصیب نہیں آپ سنائے یار ہمارے جو گاڑی ہے نا اچھا ایسے کر لیں اقبال یا پروین شاکر کے ایک شعر سنانے اردو والا مزدار شعر علامہ اقبال والا دو ایک اردو کا اردو کا خیر ہے اردو کا مولانا شبلی نعمانی کس طرح ہے وہ بھی اچھی شاعر ہے ہاں تو پھر وہ اس کا ایک شعر سنانا گنجا کس طرح ہے گنجا بھی اچھا ہے یار گنجا اردو والا سنا ہے کہ پنجابی والا نہیں ہے پنجابی تو چھوڑو استاد فوجی